أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. صدق الله العظيم. دعاگانو سلسلہ کی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ڈیرے دعاگان خود لی کیاغا موقع محل منی دیاغی ویل بکار دی ہر دعا اغا دی کمال نا ڈکلا دا کما دعا ولسل اشلا دا دی تعلق موجودہ وقت سر دی او دا سار ٹیم سر دی چی سمرا حالات پائی کی تبدیلی روشتل والا ذات اغا دی اللہ ذات دی. مسلمان با ہر وقت کی اللہ طرف تا متوجہ وی، تمام خیر اغا در رب العالمین بلاس کی دی، سمرا کامیابیانی دی او سمرا مدد دی برکات دی دا ټول الله سره دی. دارنګه سمرا شرور او شر دی بیاری خزانی دا هم الله سره دی. قرآن پاک فرمائی وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِنْدَنَا خَزَائِنُهُ، دا سی شیشه نشتره چی دیاغی خزانی مونگ سرنه. خیر خزانی آغا اللہ فرمائی مونگ سردی، نو شر خزانی مونگ سردی. لہذا مسلمان لبارا ہر وقت کی توجہ آغا دی اللہ تعالی ذات طرف تپکار دا، چی 24 گھنٹے دد توجہ اللہ سروی، اللہ طرف تا توجہ دے اختیار کی، خیر غواڑی او دے شرنا پناہ غواڑی. سار سار ٹیم دے دا دعا مسلمان لبارا ویل بگار دی، ناری نا لبارا ویل بگار دی، زنانو لبارا ویل بگار دی، امام لبارا ویل بگار دی، مقتدی لبارا ویل بگار دی، بادشاہ لبارا ویل بگار دی، رعایا دینو آغا لبارا ویل بگار دی، ہر انسان لبارا دا دعا وقت لحاظ سرا سات ٹیم کی دا دعا ویل بگار دی. اصبحنا و اصبح الملک للہ رب العالمین. اصبحنا مونگا سارک و اصبح الملک پورا دنیا سارک للہ دی اللہ تعالی بندگی لبارا رب العالمین کہ رب دی مخلوقات دی. اللهم اے اللہ انی اسألوکا زتا دا درخواست کو ما تانا سوال کو ما خیر دا خیر حاضر یومی دا دیر دی خیر جامع لفظ دی دیر قسم لا کامیابیانو طویلی کی خیر خیر حاضر یومی یا اللہ دا دیر دی خیر دانا وانما خیر خیریت دانا وانما فتحو دا دیر دی کامیابی وانما. اللہ طرف دا سوال بکار دی، پکار دار چی دعا عربی کی ولسلی شی، لیکن زمونگا زیننو کی کدا دعا یاد نشی، نمونگا بیا خپل جبے کی دا دعا لولوخا. اللہم انی اسألوکا یا اللہ تانا سوال کوما، دا سر واحد لفظ راغے زان لپار راغلا، او کدا سی وینو دا سمویلی شی. اللہم انی نسألوکا جمع لفظ راغے چی اللہ مونگ سمرا مسلمانانیو تانا سوال کو خیر حاضر یوم دا دی رزی دا خیر.
دا هر رزی خیر او خیریت و رازیت دا بالله نواری. اللهم انا نسألوك خیر هذا اليوم. لستن کی زان صلاة نور مسلمانان هم شامل کرلا. فتحه یا اللہ دا دی رزی کامیابی غارو. یا اللہ قدم قدم منی رج منی چمگا سکار اختیارو. یا اللہ دی کتانا کامیابی غارو. ونصره یا اللہ تانا امداد غارو. ونوره تا دی رزی رنا غارو. نوری رنا را چمگا بدی منی یا اللہ تمام تیاری ختم کی. وبرکته د دې رضی برکت غواړو د تانا. وهداه او تانا هدایت غواړو. واعوذ بک یا الله پناه غواړو ستا نوم په ذریعه باندې. من شر ما فی د دې رضی د شر نه. څنګه چې دې رضی کې خیر هی خیر شته نو دارنګې شرونه هم ډېر موجود دي. یو یو رضی که سس قسم لا شرون دی دشمار نبار دی. مختلف قسم لا یوی یوی رضی که دیر قسم لا شرون موجود دی. یا اللہ دی هر قسم لا شرنا زپنا وارما چاگپ دی رضی که دی. و شرن ما بعدهو او دی حق شرنا چی دی آغا دینا رستو را روان دی. هر رضی نرستو نورم را روان دی. لہذا دا دعا مسلمان لپارا یورز نا چی دے یورز اولوستلا بس خلاسشلا. بلکہ دا دل پارا معمول جوڑو لپکار دی. تیسنگا نور دنیاوی کارونا دا معمول لے او خوراک اور سکار دا معمول لے نو دے سار سا ٹیم کے دے رز آغاز او دے رز ابتدا دے اللہ تعالیٰ نم سرو کی او تمام خیرونا تمام کامیابیانی تمام ہدایات اگر اللہ تعالیٰ نے اغواڑی چی اللہ ہر ستا سکری یا اللہ زتانا کامیابیانی غواڑما تانا نور او ددی رضی رنا غواڑما او ددی رضی خیر غواڑما دارنگی ددی رضی برکت غواڑما ہدایت غواڑما او ددی رضی دشرنا او کم شر چی رسلو را روان دے دیاغینا پنا غواڑما. دا دعا هر یو کس لپاره بکار داری چی دا دعا لولی عربی کی نیا دیگی نو دا دعا دا غمانی سرا جسنگا دنی مانوشلا دا انداز سرا دا دعا دی غواری. چونکہ نن سبا هر مسلمان لپاره دا دعا دا سیدا لکا فرض چیغا هر رضی کی دمرا شرون لی چاگا یعنی دشمار نا بار دیغا هر مسلمان لپاره دا دعا ساتیم دا زنانو لپارا کور کے سمرہ مشران دی کشران دی طول تا دا دعا یادگی. سمرہ قاریان حضرات دی شاگردان تا یادگی. سمرہ امامان دی مقتدان تا یادگی. امیر سیب دی ماموران تا یادگی. دا مل سربرا دی رعایت تا یادگی. ہر چال پارا دا دعا بے انتہا لازم اور فرض دا. دا دیو جنا دا دعا کہ یو انسان ازدہ کئی نہایت ہی آسان تیا سرا ازدہ کولے شی لیکن کہ ذہن کی دارا نقلا نبیا ددی مانا لپارا ویل پکار دی. اصبحنا و اصبح الملک للہ رب العالمین. اللہم انی اسألوکا خیر هذا اليوم. فتحه و نصره و نوره و برکته وهداه. وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. الله دې مونږ له صحیح طریقې سره په دې دعا لوستلو او دارنګې په دې باندې عمل کولو توفیق راکړي. وما علينا الا البلاغ.